سلام، وخت مو بخیر. د پوهاوی میډیا درنو لیدونکو، راځئ نن پوه شو چې کوم ډول خلک باید کیله ونه خوري. که څه هم کیله ځینې ګڼې ګټې لري، خو دغه میوه ځینې عوارض او تاوانونه هم لري چې په لاندې ډول ورته اشاره کوو. دغه خوږه میوه د خپل ځانګړي خوند او نرموالي له امله په ټوله نړۍ کې مشهوره ده. خو راځئ پوه شو چې کیله کوم ډول زیانونه لري. اول، د وزن زیاتوالی. د ځینو نورو خوړو په څیر کیله هم پریمانه کالوري لري چې د وزن د زیاتوالي لامل کیږي. په هر متوسطه کیله کې 115 ګرامه کالوري شتون لري چې په هندوانه کې 45 او په انګورو کې 2 ګرامه کالوري شتون لري. خو که وزن مو زیات وي او له دې ویره لرئ چې وزن مو نور زیات نشي، نو د کیلې له زیات خوراک څخه ډډه وکړئ. دوهم، هایپر کالمی. هغه ناروغي ده چې د انسان په وینه کې د پوتاشیمو د زیاتوالي له امله رامنځته کیږي. د دغې ناروغۍ له امله د انسان د زړه ضربان غیر منظم او بیخي له حده زیاتیږي چې وروسته په انسان د زړه حمله راځي. که څوک دا ډول ناروغي ولري، باید کیله ونه خوري. هغه څوک چې غاښونه یې ماتیږي، هغه څوک چې د غاښونو د تویدو ناروغي ولري، باید کیله ونه خوري، ځکه دغه ناروغي په بدن کې د نشایسته د زیاتوالي لامل ګرځي چې د کیلې په خوړلو زموږ د بدن نشایسته نوره هم زیاتیږي. د خوب خرابوالی. که څوک د شپې په خوب کې نارامه وي او یا یې تل خوب ګډوډ، دغه ډول اشخاص باید له کیلې خوړلو څخه ډډه وکړي. د کیلې په زیات خوړلو خوب نور هم ګډوډېږي. په عصبي تکلیف اخته کسان باید زیاته کیله ونه خوري. دا ځکه چې په کیله کې په پراخه پیمانه B6 ویټامین شتون لري چې د کیلې په زیات خوراک سره د عصبي اختلالونو باعث ګرځي. بل، تنفسي حساسیت. هغه خلک چې دا ډول ناروغي لري باید له کیلې څخه استفاده ونه کړي. دغه ناروغي چې تر ډیره په امریکا کې زیاته ده، دا داسې یو ډول ناروغي ده چې د ځینو توکو سره د حساسیت پر وخت را پیدا کیږي چې تر ډیره د انسان ساه او تنفس بندیږي. او بل هم دا چې هغه خلک چې قبضیت لري باید کیله ډیره کمه وخوري، ځکه کیله په خپله ډیر قابضه ده. باید وویل شي قبضیت ډیره خطرناکه ناروغي ده چې حتی انسان د مرګ تر کومې هم رسولی شي. د پوهاوی میډیا درنو لیدونکو، نننی مطلب مو هم دومره و. تر بیا ښې چارې.